د دردونو آیا داسې څه دعا شته؟ او حدیثو کې یو دعا تذکره راغلې ده. قرآن پاک ټول شفا ده، خو بعضې دعاګانې خاص راغلي وي. نبی علیه الصلاة والسلام لا یو ځل یو صحابي رالی عثمان بن العاص رضی الله تعالی عنه او شکایت وکړو، شکا الی رسول الله صلی الله علیه وسلم وجعا، و یو ځل نبی علیه السلام ته شکایت وکړو، درخواست وکړو چې یا رسول الله زما بدن ډیر خوږیږي. مز اسلمه کله نه چې زه اسلام کې داخل شوی ما د اقا وخت نه زما دردونه دي او زما دا بدن دی. نبی علیہ السلام ته ها ویل داسې چلو کا زع یدک علی جسدک، زع یدک الذی تعلم، کوم ځای کې چې د درد په قضیه باندې لاس کېده. دا عمل ورته خو مختصر عمل دی، مختصر دعا ده. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د درد په ځای باندې لاس کېده، وقل بسم الله ثلاثا، درې پیری به بسم الله وایا. څنګه طریقې سره یاد اسي بسم الله بسم الله بسم الله، هم دغه شان یا بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم. مثلا چا په زړه درد داسې لاس کیږي خلاص سر باندې درد داسې درې پیری دا بسم الله وې دا خټول درځي به ورته وقل 7 مرات او و پیری وې دا دعا وایا، اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. ډیره مختصر دعا ده، بیا د دې کلیپ نه واوري او ځان سره یاد کړئ او تی ویل کړئ اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد واحاذر. دا دعا وایي و پیری الله رب العزت دې سره دردونه خکې. هغه صحابي ویل الله یې درد خکو نشه پکم زی پسترګې درد پسترګ باندې لاس کېده، په لاس درد د بل لاس په دې لاس کېده، پزړه باندې درد راځي نو دا غل کېده. نو دا آسانه دعا ده چې کوم انسان خپل نشي ویلې، نو دا سې کولې شي چې بل انسان مولا ویلې شي، خو چې هغه د محرم کس وي خپل کس وي یا زنانه به زنانه له دادم کوي، سړی به ول نه کوي، سړی بل سړی له کولې شي، خدا سې چې د نوم نه عزتمندو بروي او د ګوټنې نه لاندې وي به ول دا په لاس کې غوستې شي، یا د ضرورت په وخت کې انسان په خپل باندې ځان لاس کې دعا یاد کی. نو دا دعا دی خو چې بل لوي نو بیا د الفاظ د اجدو او د احاذرو په وخت کې با تجدو او تحاذرو وي، دا ټکی په کې دا شوی اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر. الله دې په خپل قدرتونو باندې د دې ضرر نه او د دې درد نه خلاص کا. نو بل به دا شوی کدا شنی نو یو انسان بلم آسان طریقه کې دی شي، یو انسان یو عالم لتیل یو سی شړشمو تیل یا مثلا چې ډاکټر تکم دوايي لیکلي وي امرهم ملهم او یا مثلا زیتون تیل، نو هغه عالم دی په یا قاری سی دی په دا دواګانی یو سو پیری وای او په هغه باندې ځان مالش کا، خو مالش طریقه و پارام کې دا داسې مالش نه وي، دا مالشونه صحیح نه وي، دا انسان خرابای پارام داسې. نو دې طریقې سره هم په دې باندې عمل کولی شي. دا یو دعا ده، دا مې درته یاد کړه او دا ځان له یاد کړئ، ځکه اکثر کورونو کې بیماری نه دي. الله رب العزت دې چې کوم کسان بیماران دي هغوی له صحت کامله ورکړي، آمین یا رب العالمین. ذکر